Kurban, kurban, tamunga busu. Eh, chapali wala warga. Kasa motor khana pije ni. Kena motor kena shabash. Ni kama na insan ya ma. Kena kena. Li tool tazema. Idi se khale gusat kera se mar pesa kho damanam gati. No mang kho insanani. Ta insan zun ba bat bashko mang ga mang di tarau di. بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نام د الله چې بخون کو مهربان دی ګرانو کتونکو ستاسو ورور ساسو ملګری کاشف علي دا محال موجود يم په ځای کې یو بچی ژوند تیروي په ضرور تړلې شوی زما مقصد انسانیت ته چې کم لاند نمبر دی دا زما واتس اپ نمبر دی ډیر خلک کال کوي چې کاشف بھائی موږ لم راشه زمونږ مغغ جوړ شه زمونږ مواز اوچت کا الحمدلله زما ډیر اوریان کار کوي هغه پرور باندې دغه بچی روشتای زما زم چې زم یو مور وخه پاګه کم یو پلار وخه پاګه کم یو کور تا ورشمه الحمدلله ډیر بچی روشت کړو کوشش هم جاری دی زما مشران ما سر هم دی سید الفیر مشر امجد بھائی دا خلک ما سر هم رسته تاون کې دی خلک په ورساست باندې دغه بچی روشتو مور ویلفیر ته ورکم ګرانو غتون ګډیر خلک کالونه کوي چې کاشف بھائی موږ ل راشه اغینا زما حضرت غواړم زبر ټول لرازم زما د مشران ماستر چې ولاړی بدار تاسو پښتنه کو خپل ویلفیر نشته خدای می تاسو سره وعده ده چې د مشران ته بځری ریکوست کوم او تاسو بچوله بدر زما او تاسو بچی بروچتو ما دا تاسو بچی دي دا زمونږ بچی دي دا زمونږ شران مشران دي ګرانو کتونکو نن ز فخر ویار کوم ال سید ویلفیر باندې چې الحمدلله نن یو بچی پروت دی زنجیرونو کې ژوند تیروي دا دریو کالو داسې ژوند کوي دا دریو کالو داسې هغه دلته ژوندۍ تیروي کور کې خو زنجیر کې تړلې شوې ده د څه د وجه تړلې شوې ده د نشې د وجه د آیسو د وجه د پوډرو د وجه هغه نن رخصوا دي خوار دي ذلیل دي د څه د وجه د نشې د وجه یو جهان من نه حمجد بھائی په الله ګران شي زما یو ادنا غونتی انسان درته رنګ کو او درته مو جیر یو ماشوم دې تړلې شوې ده تاسو راغلي یو جهان من نه کومه ورزو دی بچی سره خبرې هم کو بیا وسه تاسو سره خبر کوم ګرانو کتون کو شرط مزه امجد بھائی سره خبرې هم کومه او دغه بچی له هم ورزو السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم صاحب سنگے غاڑ رات راکا کو سی غاڑ راکا سنگے السلام علیکم سنگے ملوشے ہاں ہاں داسا کے تڑلے شوی داس داس دی ہاں من من داس کو نہ شنا کو ہاں ہاں من زو داس کے نہ شنا کئی ہاں نہ شنا کئی ددا خبر تا سو اور اس داس کے تڑلے شوی ہاں داس کے تڑلے شوی من زو داس کو نہ شنا من زو داس کئی قدر مندو دے منٹلی ہم ڈسٹرب دے ہاں داس دی دا پراتو ہاں دات کڑائی ہاں آز ایری گن زما شمی ما ہاں اگر اور اس شو یار راشا دیر اور تے آواز کا راشا ز وی ما شمی ما ما شمی ما نسوار امرا سر نی وزن شن کو ما دس د وجه دی تڑل ادارا تو وایا تجب د دوکا لو شلو پیش د من تل دی نہ شو د وجه او بیخی ار نشا ک یوری من خو بس کوم دی خپل د غدریړو میړو کاروبار کو لجو کنجی بم کولی او دا نشی کی اره یو نشا کی خیال دی وسې دا کې دوه کاله مو شو بم څو پیرم د څو تلو اعلان کو درې مشتي ضرور مشتي سیده بدللو بس پر دوه جرو تا بس منګه مخیر تنگ لولې پښو منګو چې من خپل کار وکو او خپل دغه وکو ډیر د سیو بل تم ټلیفون نو وکړل پښو سیده اسپیتالونو والا تم ډیر ګورم کړی دا وسکرول باندې یو دی پښو اگر ته ویل چې 15000 روپۍ میاش براکه او باقی تاسو ټین څومره وخت نه دی په دې کټ پروت دی څومره وخت نه دی په دې کټ تا تړلې دی دوه کال اوسه څه د پاسه ها زیات بکیږي دوه کال نه زیات دوه نیمونه هم زیات کیږي خبره ده چې بس دغه دغه دی دلته بس تکلیف دی دغه پیښه بس دی وی زه یاره کوم زنه شنه نه نه دا خو بس دماغو کې هم دغه شته دی بالکل دی په کچوالی باندې بل نشي کلی د سر دغه باندې ډیر وګرځو په هویا چې په کچوالی نشي کلی تیزه نو غیر وجه دی دماغ باندې دغه پرې وته دی اثر ما تا وګوره قربان مون زو دس کې غنا خدا را ته وای ادارا ته استا نوم سره نوم دي سره نوم دي سره نوم خرا ته والا غنا زما نوم مجد الله زو نشا مجد الله خ مجد الله دارا ته وای ما تا وګوره نشا مکه و مړ نشا برې ته نه چې کنه خو زنه شنه کوم زه یری غما خ یریږي مجد الله دا ولې تړلې شوی دا ولې دا چا تړلې دا چا تړلې دا وګوره مړ زه یری غم کنه دا چا تړلې نه دا چا تړلې دا ها دا چا تړلې دا ها مزه زما شمی مزر زان نی مخبره ته ما شمی ته خبر او دار ته وای کنه خبر را تکوم چې بود زمل دی آلتی به آلتی لاړ بشوال دی آلتی به ما ته وګوره ما ته وګوره خان کوم عرفان څنګه یخه عرفان خدای ټول خدای
خوزه نشان نکوم کنه یا وای قربان شم قربان شم ماشوم ته اوره کنه ضروري ما ته خبر درته کوم ما ته اوره ډاکټر صاحب هم دل راغله دې زم دل راغله ما ګولې خرمه دماغ ګو ګو دماغ ګورو ګولې خرم لیک بیماری ما سره زی کنه ما سره زی ساسان زو حاضر بی راځم شنو نو اخلاص کوم خا زر نه یو بدل بدل کو ان شاء الله تعالی خا زر نه دیو باشو نا نا دین د اخلاص کو بنا نا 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 غریب یم بس دلته را هغه چابی راکړه یار چابی را مو شه ها ها انت وانا سی مړ غریب یم چکر موټر کې و خا نو ماشیم یم ماشیم زدر ماشیم یم والا دا زنجیر نو سکه یار دا زنجیر نو دا ډاکټر صاحب او هو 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 جول خولیر خراب دی ریګ یار دا خو دا درو کال داسه زګه ده کنه الله خیر الله خیر دا وباسي یار داس حالات ته ډاکټر صاحب چې راځو دا زرو نوینو انده که څه بچی پدې خو خلک یار اورتړي اورتړي پدې دا انسان نه دا انسان او درو کال نه اول پیر وال ته ویلو چم نه بوتلې واحد ال سید فاونډیشن وادل ذکراله دا دې پیر کاشف بیرنګو کو او پنیم رنگ باندې راغله ما پا سلالچ می دینشتا او زی بوزم انشاء الله تعالی سره قدر بندو پدې زنجیرونو باندې خلک زناور تړي پدې زنجیرونو زناور ژوند دی ری زناور زمون مقصد انسانیت دی د دماغ او هم مسله ده اور بلدا خبره چې دې زنجیر کې ژوند دی ری زمون مقصد انسان زم چې دې زنجیر نه خلاص کو یاره بوز د ژوند کې سکون راشي حیا راشي عزت راشي ډیر ویل فیر شتا داس خلک شتا کنه چې هغه په داس بچو باندې کار کوي اغه د زوم ریکوست کوم چې څنګه ال سید ویل فیر راغلو دغه سي ګور په کورو ګرځي وی باسي دغه نه راځه دا زنجیر دی دا دا زنجیر دا ډاکټر صاحب دا سی ویني پدې بارک لګي خبرو کې دا سی دا یا زمون جو زاس کو وکنه پیله شاکاش بې جستا شکریا دا کوم چې دې سکه ما درا کو واخد دې روډ وچ دو کار نه کو دې ما سنټر والتا داس بغیر ته سنټر والی ټول ته ما دې څه خلک غوښت کې راشه مړ پیسې خو د مانم غټي نو موږ خو انسانانه د انسان ژوند په بچ کوم گا موږ دې ته راو دي زه پیسې الست موږ نه راو دي زه چې په خبر ترغله ما 65 کیلومتر فاصله وکړه په خو کې نور پیلم شته کنه اخې ته پکې چې دای بوتلې و خو پته دې جی ګالو نه کړې خو غي ولا نه دی راغلی دا خو منټلی ډسټرب دی د تاسو دپاره منټلی علاج دی کنه دی خو بلتي منټلی علاج دی ان شاء الله تعالی موږ سره شتا سایکو ډاکټران ډیر زیات دي دا به تاسو چیلنج سره ما دا به ټیک در کومه او دا به دا نه دی دل په انسان سازو ان شاء الله تعالی زم جران باندې دا به گزارم ان شاء الله تعالی ماشاءالله ماشاءالله ډاکټر صاحب دا خبر امجد بھائی وې دا زنجیران به زه گزاروم دا زنجیران به زه گزاروم نو هر شاته زم زمار او ریانو زما خوګو پښتنو چې چا ویل پیر کولو کړی دی هغه کې یوازې د نشایانو علاج نه کیږي یواز نه شاینا تاسو دغه سدی دیوانه هم روشت گئی دغه سی منټلی هم روشت گئی راځه قربان راځه قربان تا مونږ بوزو چپلی ولا ورګه چپلی ولا ورګه چپلی ولا ورګه ماشینی مکن نسوار نه کوم ډاکټر صاحب نسوار نه کوم نسوار نه کوم نسوار مونږ مارګری دی دا هڅه دی نو مونږ دا سنجی یی دی سفری بچی یربانا او بچی دښتا ګډانه چی واده دکړې دی کنه ها واده دکړې دی دا راته وایا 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 سوي نه واده مې نشته دی بچی مې دی بس خو واده یې نشته بچی دی ښا بچی مې دی او قدرمنو منټلی ډسټرب اګیل ګر سره دی شیزو او راځي شیزو ها قدرمنو چې څنګه ډاکټر صاحب خبر هوګا کنه ډاکټر صاحب یو خبر هوګا یا ډېر خبر هوګا وی پی سه خډمانم غټي وی پی سه خډمانم غټي عزت الله ورکې الله ورکې یا بچو الله ورکې کنه ټول لکان ویل ته پیژنې ټول لکان پیژنې پدې کې مې خامو خایو مالکم پیژنې پیښو نشاره خې نشاره سلام علیکم قربان صدا خې او خبر شيخه صحیح ده کار ډاکټر صاحب تاسو کومه باسه کنه تاسو کې ګناه ده کنه یار تاسو کومه باسه کنه تاسو کومه ګناه ده کنه یار ګناه ده کنه زه غریب یم ماشومی ما زه ماشومه کنه شاب ماشومی او ماشومی ما هون ماشومی کله شباله له ماشومی له کیمرا خو دا کنه زمون غوړی کنه کیمرا با خو شیزه ماشومی شباله کیمرا خو کا ګناه ده کنه ګناه ده کنه یار ګناه ده کنه ګناه نه دا خلک نه دا وړ ګناه ده او کنه خزا موټر خلک به جنې کنه موټر کې شباله نه کوم نه انسان یم کنه شباله شباله کنه شباله مانه کنه راځه ارپانه کنه اوس ارپانه زدر پس کنه ما شکل شباله او ته داسې به ها
دیوای و خپل ذکر یم مسواک نسواک نسوارم راسته نشته حزا سید زکیر مسواک کار نه نزم کارم نه زکوما حزا کیله شاباله دا من سال سکار صحیح صحیح ده کینا غیر پټو صاحب دا تاسو کینا وای شاباله زو خبر اور کینا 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 ګلمن خواله نه زی شکر وکړه صحیح کینا ہدایت خواله زی ها وا ہدایت خواله زی شاباله ہدایت لزی گرانو گتن کو وی مونس کو ما زنه شنه کو ما د سده وجه دغه نشې د دماغو کې فرق راوسته دي دغه نشې نندا بچي ذهن کې فرق راوسته دي د غرور را سره موجود دي نشه د سمره وخت نه کول نشه د ډیر وخت مخ چې په پیښو تقریبا کېږي باید څلور کاله به کېږي پینځه چې مونږ په پیښلو خو اوس چې کم دی بس دم به بيخي ګران کړل په هسپتالونو کم نشه کول هیڅ اسکل دا 81 ګولې چې کمی دي د نشې هغه بیا کولی دا بنگ دسکل دا ټاری ماری نه دي کی ډور نو نه شیره وتی دی هیڅ په کنه خوراک دا شی نه مونږ نه پیژنو خو ډیر زیات نه دی چا سبه چې وسکل بس هغه مراته دا کول په دې زنجیر کې د ژوند تیرولو دې زنجیر کې بس دې مونږ تنګ کېلو درې کالو داسې د ژوند تیرولو د درې کالو نه بس دا شی زنجیر کې ډیر کڑاخ نه بس خدای هغه پکې خو بس کې مونږ ته به متیازې مطلب بس اندا قزا کې پروت ور دي نه بغیر د بل علاج لکه مونږ سنو کنه مونږ بس مونږ نیم طرف خطا کړل بیا ال سید بالفیر زمونږ د غرور امجد بې راغلو تاسو بچی د پاره غو چت کو आवाज یو چت کو خلکو ته یو ریکوست مو کو شیر تاسو هم روزی دا منټل بچی هم یو چت کی आवाज نه شاینا ډیر خلک شته کنه الحمدلله پداس بچو کار کوي روډونو د پاسه ګرځي نن زما د غرور راغلو تاسو د بچی د پاره به علاج کوي دا ته تاسو دواګانې کوي دی مقصد انسانيت او د دوا پنځه تر ډیرو تم د سویانا کلو ز ال سید ول پیر د دیو جی ز ډیره شکریا د کوم ډیره غټو احسان منم او الله دی عبادت لري الله دی خوشاله ساتي او ډیر ډیر غټه شکریا زر دی ادا کوم الله دی خساته ته ویلو خو چا زمنګ غغ نه دی او شات کړی جی ډیر مننه الله دی خساته ډاکټر صاحب وی ډیرو تم ویلو ډیرو خلکو ته کالو نه کړو چې غغ نه دی اوري دی چا یا واس نه دی اوري دی نن دا بچي واحد تا سراغ له دی زنجیرونو نم خلاص کو سبا وای د دې زنجیرونو ژوند باره کې هم خبرو کې او د غرور خبرو کې ډیرو تم کالو نه کړو زه دا ویم پیر وای ول پیر د اوچ پریم ریزان اوچت کی کنه دی خلک دای چاندی او ترازی خو قسم به خوده چې یو قسم نه اوچت کړي ما که تاریخ په پټه کې راوې شو دې سر ته پری دي او اوس کې مې ته شو کی ما وړي دي بیامړم بیامړم زب غریب جب نو مالدار نیم خو بیا مې وس کیږي پری کسان ساتل شم او چې ارج کې سیمړي زب ان شاء الله چوچو ما دا زمزیر خو دې ژوند خو دا خو پری خو ایکسپیټړي انسان نه تړي او ان شاء الله دا به ټیک تاسو درکو ما ګرالو کتونکو دل دې به وس زده دې ال سید ولفیر نمبر هم چلوم زګه چې د پښتو خبرې وکا او چې پښتون د پښتو خبرو کې پدې خپل ماندی پښتون خور ورکې پدې خپل ماندی پښتون تور سره ورکې نو زه هم پښتون سپورټ کوم خو هغه پښتون سپورټ کوم چې کم پښتون ال سید ولفیر مشر امجد به غوندي هغه پښتون سپورټ کوم وی ډیر ولفیر ولاشته زمارو ځان دي زما خوګه پښتون دي الله دې راته خصا دي چې د غریب یتیم به وسه د پاره د منټلانو د پاره کار کینو زبر غیره پاره غګه مو چتو مغیره پاره به واده مو چتو او تاسو تم ریکوست کوم چې څنګه امجد به په خبر ته راغو په خبر سینما اسمی ماندی نن یو بچی زنجیر نه خلاص کو زنجیر نه نو تاسو هم کوشش وکړئ زنجیرونو نه بچی خلاص کی وروزی دغه څه د کرام جد به زنجیرونو نه بچی خلاص کی وروزی لغه رنگ د زموږ عباس صاحب شپې نیمه شپې روښته دی دا دې پکېږي دغه پکېږي خو موږ د ګولې نه مخ نه اړو خلکو خدمت من کو او زه به ډېر آرام ته بیا مې ما زه څه جنگی درم بیا مو څه جنگی ګما چې خو دې زولې ته ګوري دې دې ته ګوري دې زندگی د ستو باکړه الله پاک بری تاسو ته پوس کوي بس خلاص شي دا خرص پری دی بس ډېر مننه ډاکټر صاحب دې وای زنه شي نه کومه دا د پاواله تاسو یو څو خبرې مو کې ډیر خلک بوي چې را پزور روچت کو دي خو نشي مشي نه کوي دا ډیرو نشو سره لګای د ذهني حالات خراب شوی دي او ان شاء الله د نشو علاج خو بکی کیږي او د ذهني علاج بم کیږي ان شاء الله دا چې اوس څنګه حالات تاسو د ریکارډ میکارډینګ ارسو کو دوه دونی می درې مش پس به تاسو ویني دا به مکمل ټیک ټاک ان شاء الله مکمل ټیک ټاک الله هم خساته د ټول هسپتالونو
خاص تر تاسو ته شکریا ادا کوم ګرانو کتونکو زموږ مقصد انسانیت لاندې چې کوم واتس اپ دی دا زمان نمبر دی ډیر خلک راته کالونه کوي کاشف بای مونږ له عمره شه مونږ له عمره شه ما خو تاسو ته زمان خپل ویلفیر نشته خو زه به داسې مشران ان شاء الله مخته راولم او داسې مشرانو ته به زه ریکوست کوم چې اوچت کې دغه بچې اوچت کې زما دغه پښتون ګرانو کتونکو ډیر خلک کالونه کوي هغه زه هم یو جهان مننه کوم سپورټ کوي مې هم الله دې خاط خوشاله کامیاب ساتي ډیر کړ داس خلک شته چې هغه په زنجیرونو تړلې دي کوم امجید بھائی دا وعده برا ستاس کوي ډیر خلک کالونه کوي چې هغه له هم ورزو هغه بچي به هم روشتو اور کم زما پښتانه چې هغه مونږ ګورو مونږ سپورټ کوي مونږ خوخی خاص تر زما د غوريان سپورټ کوي نو هغه ته زه هم ریکوست کوم چې کم نمبر چلیږي تاسو ډایرکټ په ډایرکټ دې خلکو سره رابطه ساتي مریضان ورته شو کوي مریضان ورته خای کله چې اوس نه کیږي نو بالکل دغه کم نمبر چې دی په دغه نمبر رابطه ساتي کله چې اوس کیږي چار خکور آباد اللہ دے خخ ساتھی پدا سے بچو خیال و ساتھی مالو زمارو رسم جان لی زاجت آتے کے چار چار تے اقبل دعاگانو کیا ساتھ اللہ حافظ